بسم الله الرحمن الرحيم دا پدیونه کې دا مې وسمره خپل ښکاری دا مې وی دا ټول خواګه داونه دغه شینکی سره تړلې دي داونه دی دا وی خډټ شي دا ټول مې وی په پزمکه پرتی وی دا مونږ چې د پاز د خاخي ته ګورو دا خپل مې وپکې ښکاری دا ټول کریډټ هغه جرل دی تزي چې دو څونه په سخت انداز مکه راټینګه کړې ده د دینې اوبه راخکلې دي د دینې سر راخکلې ده بیا خپل پاڼه شنه کړې ده خپل ترنې غټه کړې ده او بیا پکې یو ښکلی میوه هم هغې له ځای ورکړې دی قدرمنو دغه شانتې دا اولاد هم وي دا چې خیرازې وي ښکلی وي د مستقبل سره د ښکلي مستقبل سره تړلې وي نو دا ټول کریډټ مور پلار له ځي تاسو وګورئ چې کوم بچیان رام ته رسېدلي دي پای کې د مور پلار ډېر غټ کردار وي قدرمنو دا وخ زه بټګرام تاڼه کې ولاړ یم جی ډېر قدرمنې سچو صاحب هم ما سره ولاړ دی دوه درې ځې مخکې چې ډزې شوې پکې مور مړه شوه جی پلار مړ شو پنځه یتیمانن پاتې شو دا چا وجل ولې وجل صرف دونه به ته ووایم جی چې مغه جی د جایداد خبرې دا نیم مرلستا او نیمه زما موږ د نیم مرلې جنګ خو کوو او داسې کوو چې بل له سر روانو خ یتیمانان پکې راټوکو خ ښاغلي پکې وژنو خ ښښته پکې کونډې کوو خو نه د نیم مرلې جنګ داسې کوو ته به وایې چې بس تا به عمرې ما سره وي او د هغه شپږو فوټو جنګ موږ نه کوو هغه شپږه فوټه قدرمنو چې هغې له به عمرې ځو چې کې به عمرې ناست یو خاورې به راباندې پرتې وي پدری مم تپوس کی سل وخت مو شو داغه نه پس خبره ختمه بیا کال په کال اختر په اختر بچته یو مړه وسیرا ستا سلی ته نصیب شي د شفق فوټو جنگ نشتا خو په نیمه مرله تبای کو ډیر ډیر مننه جی اس اچ او سه ما خو اس مختصرا شانتی وي چې صاحب واقعیات شو خو زه مې چې تاسو مال پدې باندې تر تفصیل راکې جی ډیر مننه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نمک کې خو زه تاسو ډیر شکر گزارم چیر تاسو رالے دے تانے تا او دا سے خبر چیر اغا روچت کڑلی نو دا پرون سار دا واقع شوی دا او منگ تا چے اتلاو شوا چے بای یو ڈزیو شوی منگ سپاٹ تا فورن تلیو الحمدللہ خپل دام ندی کتلی چے یخنی دا سر توری خو منگ ڈیوٹی دا منگ لاڑو والتا کے او بیا اغا منی یو زنانا وفات وا او بل یو سړی وفات و د وینو یو دغه پروت و چې هر طرف ته وینه وینه وه بیا مونږ د هغې دپاره ښه مزیدار په هغه کلي کې ډېر مشران ډېر درانه خواږه عالمان موجود و کټونو کې واچول خپل سورس باندې مونږ هغې له ګاډي وکړل او هغه بیا مونږ د پوسټ مارټم دپاره اسپتال ته ولېږل چې صاحب دومره سوکنو چې دا چا په کټونو کې اچولې ایمبولنس یې ولکړې نو کلی کې خلک ډیرو خو د پولیس د کشالو د دغه د وجه نه څوک دی له ګوتې نه وروړي ایون دا چې داسې موقع کې خپل لږ کمزوري وي نو هغه هم تا ته صحیح دغه نه کوي ډایرکشن نه درکوي صحیح خبره سره نه کوي ځکه چې هغوی بڑه کې دا خوف او یری چې یره دا پولیس مونږ په عذابوي دا ښځه خاوند جی په حق رسېدل جی په دې دا په حق رسېدلی وو جی چې مونږ ورلو دا ډیډ باډی وي جی او دغه خو دا خلک د دې کې دا اویرنس نشته چې یره دا پولیس چې مونږ سره څه کوي دا زمونږ د پاره کوي که زه تا نه تپوس کوم د مړي باره کې نو دام یو ستا یو فریضه ده یو حق دی زما د سرکار چې یره ته ماته ووایه چې او دا پسو شو دا خو به ماته خو مړي نشي ویلي چې ګینې مړي به راپاسي او ماته به وایي چې زه بې ګناه مړ کړم او زه ګناهګار مړ کړم او یا دا وجه وه یا دا وجه وه جی بل تپوس کوم جی دا سو سو ډزې وویشتل او د دې وجه سوه د دې وجه خو د دوی خپل کورنۍ وجه وه چې یره یو درې څلور مرلې کور دی او پاغې کې د تنازو خبرې دي په دې کې روغې جوړې شوې دي په دې کې قرآنونه شوې دي خو د هغې باوجود هم څه ناپوهي څه تنګدستي څه پښتو څه غیرت او څه د ماشومانو تر منځه یو یو بیچینی یا مطلب داری چې هغه د تو تو مې مې دا څلور مرلې ځای به وجي چې په دې اختلاف تقریبا خدا جی چې دینو دا ټوټل ځای چې دینو څلور مرلې دی یا درې دی یا پنځه دی خو د دوی په دې کور او په دې مرلو باندې تنازع او هم دغه زمونږ د پښتنو خبرې دي چې تا لږ او زما ډیر
زما ډیر اوستالګ هغه پیزه بچی چې پاتې شو چته لاړل هغه خوجی د موقع نه پس ډیر یره ترخه کیونو د ماما خیل سره بدی بټګرام کې ماما خیل دی نو مجبوری ده چې په کور کې مور پاتې نشي پلار پاتې نشي تر پاتې نشي نیکه پاتې نشي نیا پاتې نشي او یو داسې ماحول جوړ شي نو دی بچر ته ځي هغه بیا خپل وینه ماما او نیکه راټولې ځانته دا وشت چا دی جی اوس دا خو جی په دې کې دا درې کسان نامینیټ کسان دي چې پاغي کې د مقتول او د قاتل پلار دی یو پکې مونږ سره د مقتول رور دی خپل سکر ور او دا بل ایوب جان ول دی ابراهیم دی په دې داویدارې شوې دي دی بیا مونږ د ډېر سټرګل نه او د یو ځای بل ځای د خپلو ادارو پترو د خپلو سورس پترو باندې تختیدلو جی دا جی بالکل دا بابا دی دی د موقینه تلیو یعنی ایون ستاسو په وینو کې ستاین ګور په وینو کې پرتا ده کته پتا دا ویداری کیږي او کته دا ویداری کې نو دا مړي بته چاته پرې دی نو آیا دا مناسب و دی بابا لچ یره دی تراته د بویچ دا زما بچی ګور مړه دا زوی مړ دی او بابا نشته بالکل جی اخیری تاسو کوم میسج اوسه تاسو دومره سټرګل کوو ول خو تاسو لپاره د در کو دیکھی یو کس چکم درے بابا جی زوی دے اپا کی مفرور دے جی دا دے بابا چی دے یو زوی قتل شو او بل چی دے نو قاتل دے اغا مفرور دے خو منگ دا غنا دیرے توکڑی دی پوکم دالا خپل ادارے خپل افسران زمون دیر قابل افسران دی منگ تا سات پا سات خپل انسٹرکشن را کئی او دا غوی پترو باندے منگ لگیو نن سبا جدید دور دی سینسی دور دی نو دا غوی ہدایات دی او زمون منڈا دا منگ دا غا گیر چاپیرا گیرہ تنگا کرد دا انشاءاللہ چے زما دا خدای پاک ندا امید دی او دا دعا دا چے ویدن چو 24 آور یا 84 آور کے با انشاءاللہ دا منگ گرفت تارو کا خیری ډیره ډیره مهرباني اس اچ او سستا سستا سو د ټیم قدر منو زه وړه غوند کې دماغ لما بیا زر دي سر خبره ویلکم پاکستان انٹرنیشنل کارگو د ټول پاکستان آزاد کشمیر او انډیا تا درشل نا تر درشل د کارگو سہولت د ټول مسافرو لپاره ویلکم پاکستان انٹرنیشنل کارگو ستاسو په غوښتنه هم سمندري او هم هوائي کارگو پاکستان انٹرنیشنل کارگو نوم د اعتماد پدی کې بنوځو چې دا زما حق او یقینا چې رچا به حق بلوي ته اخلي تته خپل حق اخلي ستا په حق ته تته واخلا کتا ته ستا حق نه ملاويږي نو رب عز الجلال وی چې تا خپل حق پرې خو دو نو بیا خو حق تعالی رب در کوي نو رب چې تعالی صدر کوي هغه عطا به سمره غټي مونږ په دغه فلسفه تر اوسه پوری پوی نه شو کني د وخت سمره عالمان او مفتیان مونږ ته دا وی چې هم داسې کوي بل ځکه د نبی علیه الصلاۃ والسلام ارشاد مبارک ته زو زما مور پلار دې په قربان هغه وی تاسو کې طاقتور هغه سړی چې په خپل غوسه قابوي اوس په مونږ نظر وکړو کنه په مونږ کې طاقتور څوک دی مونږ دغه دغه د خپل درنې خبرې خپل مخامخ ځان ته کین خو دی ځکه زموږ په جون کې بګاړ دی اوس دوی سره خبرې ترې کوم دی ما ته خطر نه درنې کیسې کې چې دا دی واغري خو دا به تاسو مورې زبه مورم خو زما سوچ هغه پینځو بچو ته ځي چې دغه مورم لښوا دغه پلارم مړ شو صحیح ده زبه دا وایم چې هغه مورم ګناګار واغ او هغه او دغه هغه دغه چې کوم پلارو د وړو ام ګناګار زبه دا فرض کم دا به زه فرض کم خو اسې زبه سوچ کوم چې دا پینځه وړ بچه تزي دا پینځه وړ به قدر منو په ډیران سری کې دا غچر ګو سره چې کلم ضرورت شي نو خلک الهال کی دا بچیانم د دې خپل مستقبل الهال شو دا په ماما خلو راغټیږي هلته خو پلار نی هلته خو مور نی نو دا دوه خپل رشتې چې دا پنځو بچو نه لاړې زما معاشره کې پنځه یتیمانان راوټو کېدل دا ډېر لوی تاوان دی ډېر لوی تاوان دی استا سنوم د کلیوال لګرام مخ کې ایوب جان ایوب جان عمر دې سومره قربان 21 22 وای 21 22 او ته نو کریم کې او جی پلار پزې شو ایم سروس دوران مړو زنګ دښمنی دی لای خا خا پلار پزې شو سن کوټه کې شو ایم او
دار توی چه بال بچ دشت قربان نه جواب دمی نده کنی عمر 21 سال 21 22 پی بس کم عمره یارا مخ کرا غلی تا خود دشمنی تانو مانو ترا غلی آدای یوز لگی دل دسترګ می کار نه ک ڈیوٹی نه راتن کسان نه لری نه است تی وشت نیوزل می جیل خور لی دریم یشت مطلب ته خو خد سخت نه راتیر سړی والله وړ سخت را وینتی ریشی مطلب دی خو هغه سختي وبله چې ګولې دی خړلې دا رټور نه سخت او خو بالکل صحیح خبر یو هوایي ګولې ته خو خړلې بالکل صحیح ژوند دی نو لکه دا راځي پدی پدی قصه کرا لیکنه بیا رات کړه و لګې دی کنه نو لګ دنا او ردل غواړم چې دا سدي دا پیزه واړو بچت زی دا خپل ولا چا مړ کو دا غیله دا مور چا مړ کړه پته ملک په کنه نه یار د بی د کور مسلې وی ډیر مخ کې دی جی دا د بی د کور خپل مسلې وی دا وړو نشه او بس مونږ ول روغ مونږ کول ډیر مشران کنه او نه دوی زما سي دی او نه زه د دوی سي ما بي د کلی په یو سر د ز په بل سره مونږ ول سر د غمنډ ترلې والی بیا د حادثه شوی د سار ټیم کې او زه چې را پاسې د نور مراتي د غرنګ چل شوی زه چې مو قیل ور نن بیم را غلو دا بشیر خان مرا غلو ز بیا دوی سره ورلم بس مو کل چا د بیم مړ دی خو بس رور به ایشتي نه رور سره لانجو بل چاونه دی ایشتي او زه ته نیم خبر لیک او جی او تاسو چې اتکړې لګې دینو پتا دا وشه وزه او جی بس دا را باندې شوې ده نه بد دوست د جینې ایرور کړې ده او جی نه دا وې کړې ده دا را تو وای چې ته خلک خبر شو کنه چې به دا شو دا و د پما د یو نه دوه مرګونو ده جی نو تاسو چې اوسه تاسو نه وي لکه زه خبر دوم لکه زما دا سونه نه پکې زما سلاسو نه بل څه کنه خو زور لمو دغه ټیم رالم بس چې مې اوس کله خمزیدار دا سې چوراغه आवाज کړي ضرورت مې چې غت आवाज کا نا ډر ګرمنه نه مسرو ډر ورانه مسرو پټ شي ونی تخته دل نه نه جی نه دا کور او دا کور ریستې مول دا کور او چې دا کور ریستې ما ویتر از تانی پورزو غدری ته پوسنو کوم ما زی چیزو ګاډ کی کینا سمدل تیر आवाज دې کار ته پکم نظر ګور شي دا کم دومړی وشو سپیو نه دا خو بد شي ودی او جی بد شي مون خرشه د خپل ملګرو ته موجه لکه خنه دي شوی اول زنګ حادثه ټول من په دښمنه کې تیر شو پلار مړ لږه ارسه کرو کې نه زندگی خو ار یو شي کې به یاري نو کړی له نشلې په کور غو پیر سم لې ګرځي به په ملګری بار نشو کولی نه زم ملګر تم نسیت کوم چې لانجی مکاوي او وي کاکا جی اوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم جی دا زما د زامنو یو لمه می سوار کړی دا او بل لمه مر کړی دا مسله ته خزو د والی نه د ماشومانو د شر نه شروع شوی را پینګری ما سه اویا کال عمر به می وي دروغ چې وینې مال نه نزي زه په هغه وخت کې تل لکه د جمعې د ورځې نه په ورو ورو د شر چالو شوی دی ما یو تم به چې دوسانو د خپل خزه د بچو وخه بل تم وي چې د خپل بچو وخه او خپه کې په شر پسې کې د ماشومانو په سر شر مکه دا بالکل دیوال په دیوال دوړ ورونو سي او جی موږ سره دی مشر دی دیوال والي زانته هر وخت په بولو شر نو ما وته زانته دیوال و چې دا شر خو خبره نه ختمه ده پاغه ما حاجی صاحب زه تلو منزله د غسات کې دا تیار و منزله تلې ما او موږ مې کو په جمعات کې جمعه ته خلکو نه زما ته پوس کولې شي چې موږ شو دوام وکړه لا زه شی بکې نه موږ په کوم بیا لاړه نه ما پیو پسې چې په مې واغشتې د لورالم کوړه چې لالم واخیا دسیو دا چې وښتل جی به زما دې وښتې دې چې دې او خپل کورانه کې جګړه کړې را خو دې خلکو وی چې دی ول لال لروته دي ما زه بیا د غزین د غشم شیره کړې دي جنې مور او پلار یارونه راشي په ما غزارونه کې او والا ما شومان غلا چې کوم کنه هغه تا ودل جړلې نا غوی ما راړې تا کړ چې راځه تاسو بکین او زه به بیا لا شخ خپل مړی لا دې کې یو سچو سب دی را لوزیونی و ما روستم خو جی دا تاسو کوم چې کور مې کور وان شو خزه مې د شور بیمار کړی ته نشي ولا خبره پکې دار چې زه په کم قانون کې چې زوی مې مر شو یو په جون روک شو او یو په دې باندې تانه تر نه په تانه کې به ما نه جوړ دي دو ما ته د والي چې سوکرا دي ما چا لراش صاحب دغه ظلم ما سره شوی دي او زون پکې ستمه ده او جی
زت قران خرم د دې جمعات کې پروت شي دا بالکل بنا اجازه دي حاجی صاحب زده نه تا پوس کوم په دې کورونو کې چاروانی لکه څه کې زده زب سونه پوي شو منو مطلب دا د ماشومان په شر باندې په دا د قتل نو شکر نو دې کې تاسو خپل کردار نو کړی چې تاسو د ازرانه یوم نه مللم یوم نه مللم دا چې مر شو نو زه ته قران دې سپاره خورم چې د پما د مشن دزې کړی چې کوم به حق ورسې په مې د مشن دزې کړی صاحب نیم د شپږ مرلې کور دې دوه مرلې کې مې یو ځې پروت دې دوه مرلې کې دې پروت دې دوه کې زه پروت یم زما دونه کوټه راشي دا ټې عمر را زه هم خیر زما بچی دې دوی په کې وخت وړي په ما دې سخت دی دوی ولې دا اوسنۍ ښځې گزارې نه کوي څه وجه ده په دغه باندې چې دغه هغې پورې مې ته وویل چې زما دا کور بروان کې زما دا کور بروان کې د هغې پورې دا ښځې نه قرارې دي چې زما کور روان کړو زما ښځه د شوګر بیماره دی نه دغه راتلی نه شي زه د هغې خدمت کوم یو مخرور شو یو مړ شو او نسی لاړل یتیمان روان شو کنه کور مې روان شو نو څوک دي زما په کور کې څوک نشته ما پسې د چا د لورو څوک نشته ما پسې د لکه د ډوډۍ د لورو څوک نشته دا بشتري وروړو مې څوک نشته په دې عمر کې به د جیل یو کال سړی ما صاحب په سترګو ړوند ما دا مې کاغذ یو ګوره هسپتال ته تللی وم او په هسپتال کې دا راکړو چې د ګل په ورځ به ته راځي د نن به ستا پریشن کوم دا مې کاغذ دی او پکې دا سترګې پردې دي دا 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 بچیان تا تم نو ګوري دا مې خپل ته دا ځونه لیکولې دي در دردونه کوي او په دې کې ما بیګام خوب نه کړې پسې مټو پروتم دا بچان ولې د سپینګری پلار احساس نه کوي وای چې بد بدمال خلک بی عزت نه غفل مور پلا شرمې کنه زه د شرمولو لایق نه زه خو د بچو سره غوډه خواري زره کړی کنه خو خواري مې وسري کړی دی خدای دې ما بدل وایي ډیر ډیر مهرباني کاکا جی ډیر ډیر شکریا خدا سړی چې دی صحیح ده کاکا صحیح ټیک ټاک کاکا جی صحیح ډیر جوړه کړی الله دیو کی چې تاسو سره انصاف وشي زدا لانه انصاف وارم ستاسو د پاره صحیح یو سوال ده تا کوم دا چې زما کمز به مرده دوه لمانه په جون د خپل حساب شته چې دا مال راکا ما دې چې زمرشم استاد نو ستاسو دا دوه لمانه به نیم کې او دې بنساب او ظالم به ما ته ار وخت وشه دې کور وزه او په کړو سخه ما ته دا کور پیدا غني وژنم له ډیره شکریہ بس یو دو خبر کوم ډیره مننه کوم زرانو تم گزارش کوم چې ته صبر نه کار اخلې په دې وړو وړو خبر باندې د قشان کورون رواني لکه څنګه چې پکې د سپینو براغه څنګه چې پکې دا د برکند یو ګوانډیم ګیر شو صحیح ده زغی ته دا گزارش کوم چې تاسو خپل تاسو سوړ کو خدای پلار سره بس کوي چې کوم مخرور دی کام چې ته زما د आवाज اور نه زه بغته دا وایم چې زستا خپل حقار سوړ کو زه صحیح ده ټیک ته یو خدای پکې زنه نه مړکړه رندار دی وا روېرونه دی پکې اتیمانان کو روړ دی هم مړکو کاکا جی وای اگر وانو چې کوم مړ شو په مې بیا هم دځې کړې وې زه په دې ډیر زیات خفه کېږم او بیا د ټول نه زیات خفه خو په هغه کس مچ دځې وکړو غیب دی اغه مړ والا امرزه کواله هغه مرزه کواله قدر منو چې مخروره کې با اچر تمندوي د خبر پسیوي او دا مې وړخته کاغه پسی بخپل ضمیر ور پسیوي چرته بزي خداغه بچی اتیمانه شو د بچی بچت ازي ایو کند شوا کند سچ ستاغم په کند حساب شو بل مل شوا تاسو بچرته زه د پدی وړو وړو خبرې دځي مکه وستا سودا سپینرو با بیا پتانو کې او پکه چرو کې ډیر زیات خواريږي او چې زه او یا کلن باباجی ته ګورم نو دا کوم غیرت او پختو یو پاللا اغه بچی چې دې کاکا جی زوی دې چې دې به اوس د جیل لخوا دیوالونو ته داملا ها داملا او د خپل وجود وړي تاسو لیک سوچو کې پدی پیره کې خو د دوی په هر سړی خدمت کوي دا سړی چې جیل تراشي خدای راستي دې بلتا بے وخت مړشي زه تاسو ته گزارش کوم چې د خپل کور وړې وړې مسلې کچره نه حل کیږي زه وته پرې دی د دې نمخ کې چې پاهې کې بیا مرګ وشي دغه نمخ کې چې پاهې کې پورا مور پلار مړشي او بچان یتیمانان بهر په کوسو کې ګرځي به مستقبلو نو به تر زده چې کور وته بدل کی دا کاکا جی هغه مرځوي ته اوس هم دعا نه کوي
دی بوته خینن چې اوسم خیره نه جن غوړی دوا می وتړ اوسم خیره کوي خدای او دوا می ورته غوړی ما سره ډیر ظلمونه کړی دي او ماته به د کوروز بارم سایه توک او کور مال په جون نیم کا ټیک بس دا بتاوم چې خدای دې داسې زینه ساتي چې په ژوندونو سره په مړی نیم د تپلار خیره کوي یا رب ذل جلاله وې داسې وخت نه مساته د داسې وخت نه مساته چې کله تا تپلار وي چې بس بس یې کړو ته ته بس ما تپلار ویلې دي دا نن منو کې چشي به هم د قشانتي پخپلم بربادي او بچی بربادي دعا کوي او پجما کوي وې یا رب ذل جلاله داسې جهل نه مساته چې یا کلن پلار به زماله قبلا تجیل تور تمبو تزي لا ازغي مروړي خبر یا لانو نور خبرونه د مرګي مروړې پزید ګلو زمو هېګې لا ازګې مروړې آ